see that, Mr. G? Actually, that kurta khistem nishi. Ah. Oh. Ji to bara mai upgrade kar sakde. Behti hawa sa tha wo. Lavan dilakna char gun vade de zargata. Shinga mein pig dinakna char gun vade de zargata. زه غوډه زبرتاس یې په پیله ځان مې داسې زه وکړم خیر موټر یو چې نه بارډر ته حالتم داسې نه وو خو دا یخه ده کله ډېر زبرتاس دی راکړه لږ السلام علیکم منور څنګه زیاتم خدای روز نور برابر یې راکړه پښتو لاته کنه لیک می بلاک لیک می بلاک اني ون ول یې ارور را پښتو وایې هیڅ هیڅ تاسو دا به دا کله منوالو خبرې کوي چې پښتو چې ټول بلاک ټول بلاک دم طرف دې دا ان سبسکرایب وکړئ